د پیښور حیات آباد فیز 7 سیمه کې د ترهګرو خلاف اپریشن مکمل پاک فوج او پولیس په پیښور حیات آباد فیز 7 کې په خفیه اطلاع د ترهګرو خلاف اپریشن کړی. تیر شپه شروع شوې اپریشن کې 15 ترهګر وژل شوي. یو پولیس ایس آئی قمر عالم هم شهید شوی. یو افسر فوجی جوبل د آئی ایس پی آر وینا د اپریشن مکمل کېدو نه پس ودانۍ هم د چاودیدونکي مواد له وجې تباه شوې. ترهګرو خلاف فوري اکشن نه پته لګي چې سکیورټي فورسز های الرټ دي. د داسې پیښو مخنیوی کول آسان نه وي. اپریشن کې د ایس آئی شهادت افسوسناک دی. د وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان وینا وایي اطلاعاتو مطابق و ترهګر د حیات آباد فیز 7 په یو کور کې پټ شوي. حیات آباد کې د اپریشن دوران دو جوبل زنانا حیات آباد میډیکل کمپلیکس ته راوړل شوي. یو زنانا د کور شیشې ماتېدو له وجې جوبله شوې. یو ماشومه د شیشو لګېدو له وجې زخمي شوې. د حیات آباد میډیکل کمپلیکس ترجمان وینا وایي د دواړو حالت د خطرې نه بهر دی. پولیس لائن پی خبر کے پاہیات آباد مقابلہ کے دا شہید شوی پولیس اے ایس آئی قمر عالم جنازہ دا. دا شہید جنازہ کے دا وزرالا محمود خان کور کمانڈر پی خبر و آئی جی نعیم خان پشمول گرچ میر کے دا سیول و عسکری چارواکو گڈن. د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس د اجلاس دوران حیات آباد کې شوی اپریشن په اړه خبرې اترې. اسمبلی غړو د شهید پولیس اهلکار ایس آئی قمر عالم لپاره فاتحه خوانی هم کړې. اپریشن کې ګډون کوونکي ټولو افسرانو او ځوانانو ته به انعامات ورکولی شي. د اسمبلی غړو وینا حیات آباد کې د ترهګرۍ پیښه د ترهګرو سره د حکومتي ملګرتیا نتیجه ده. حیات آباد پرنګ پوش علاقه کې د ترهګرو موجودګۍ د صوبایي حکومت کردار نور هم مشکوک کړی دی. د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي صدر احمد ولی خان په حیات آباد پیښه رد عمل وایي. اسمبلی کې موجود حکومتي ممبرانو کې زیاتره د کالعدم تنظیمونو ملګرتیا کوي. ملکي د امن لپاره داخله او خارجه پالیسي بدلول پکار دي. د پیښور علاقې ګلبهار حسین آباد نه پولیسو د دوو کسانو مړی برآمد کړي. مړی ګلبهار حسین آباد کې د رحمت ټاور دویم منزل یو سټور نه ملاو شوي. د مړو شوي کسانو پیژنګلو 22 کلن حیات ګل او 50 کلن زید ګل په نومونه شوي. پولیس دواړه مړی په خپله ولکه کې اخیستي او پوسټ مارټم لپاره یې هسپتال ته منتقل کړي. د وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې د صحت محکمې کارکردګۍ په اړه جایزه اجلاس. قبایلي ضلعو کې دی په فوري توګه د انصاف کارت جاری کولو عمل شروع کړی شي. د ټولو منصوبو لپاره دی محکمه په خپله وخت مقرر کړي. ټولې منصوبې به په مقرره وخت کې مکمل کېدل پکار وي. د وزیر اعلی محمود خان وینا وایي د صحت محکمې دی د قبایلي ضلعو سره تعلق لرونکي خلکو بھرتیانې په ترجیحي بنیادو کړی شي. جالی بینک اکاؤنٹ کیس کے پیشے لپارہ پخوانے صدر آصف علی زرداری او داغو خور فریال تالپور احتساب عدالت کے پیش. دا کیس سماعت دے حکم درشم اپریل پورے ملتوی. دا پخوانی صدر پیشے پا موقع دا سیکیورٹی کلک کامونا. دا کیس سماعت جسٹس محمد ارشد ملک کڑے. مونږ به د صدارتي نظام لپاره کوششونه ناکامه کوو. دوی دې کوششو کې مونږ به مخنیوی کوو. احتساب عدالت کې د پیشه په وخت پخوانی صدر آصف علی زرداری وینا وایي پاکستان کې د نوې تجربې کولو کوششونه روان دي. جالی اکاؤنٹنو کیس کے دے پخوانی صدران سے فلی زرداری خور فریال تالپور عبوری زمانت منظور. فریال تالپور دا گرفتار ہے لیرے دا عبوری زمانت لپارا اسلام آباد ہائی کورٹ کے درخواست دائر کرے. عدالت دا لس لکھ روپو زمانتی مشلکو پا بدل دے اوکم درشم اپریل پورے دا فریال تالپور زمانت منظور کرے.
لاہور نے دکامی سملے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف دواڑو لوریانو رابعہ عمران اور جویری علی تا سوال نامے لے گلی سوال نامہ کے پمبینہ توقع دا منی لانڈرنگ اور بینک ٹرانزیکشن پاڑا تا پوسو نشوی نظر یو وینا اسلام آباد ہائی کورٹ دا پخوانی خزانے وزیر مفتا اسماعیل عبوری ضمانت منظور کرے عدالت ضمانت ہوا مئی پورے منظور کرے اسلام آباد ہائی کورٹ دا مفتا اسماعیل پر درخواست ضمانت نیب تہم نوٹس جاری کرے آئندہ پہ دا گرفتارے نپس یو افسر تہم حد کڑے نہ لگولی کی گی دا گریڈ نلسم عہدے نہ زیاد گریڈ افسرانو گرفتاری باز زما دا اجازت نہ بغیر نہ کی گی بیوروکریسی دے بغیر دا سیر طرح خپل فرائض جاری ساتھی دا نیب چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال لاہور کے اعلی افسرانو تا خطاب وائی نیب دا ملتا دا بدعنوانے ختمولو پا پالیسے دا قانون مطابق بلا تفریق عمل کئی دا ملک ٹولو قوتنو تا پیغام ورکوم چے ترہگرو پزائی دا ترہگرے نام متاثر خلق پکامی دھارک کے شامل کی دا دم روینی توی دو باوجود ریاست دا فیصلہ نشی کولے چے دوی دا ترہگرو ملگری دی منگل دا خپل مستقبل فیصلہ کول پکار دی دا پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو کوئٹا کے دا خودکش دھماکے لواحی کی نسرا ملاقات نپس میڈیا سرا خبرے وائی چے دا کال ادم تنظیمونو خلاف خبر اکو نو پا منگ الزام لگی چے دوی دا ملک خلاف تھی دا وزیر اعظم عمران خان ایران دورے شیڈول جاری وزیر اعظم با پیوشتم اپریل دا ایرانی صدر حسن روحانی دعوت پا دو رزنے دورہ ایران تروانی گی عمران خان با دورے پا محال تہران و مشہد تزی وزیر اعظم سربالا حکومتی وفدہم دا ایران دورہ کی دورہ با دا دوارو ملکونو تعلقاتو مضبوط اولو کے مددگار ثابت شی وزیراعظم عمران خان سرا دا برطانیہ پارلیمنٹ ممبر برینڈن لیویس ملاقات ملاقات کے دا بیسٹ ویسیمنٹ چیئرمین انور پرویز ہم شریک ملاقات کے وزیراعظم عمران خان برینڈن لیویس دا حکومت اصلاحاتی ایجنڈے نا خبر کرے دا وزیراعظم ہاؤس ترجمان بہنا وزیراعظم عمران خان پا مشرے کے دا وفاقی کابین اجلاس اجلاس کے پا اولس نکاتی ایجنڈا غور دا اجلاس ایجنڈے تر مخا دا اوگرا چیئرمین اور تھارٹی ممبرانو تنخواگانو پاڑا دا کابین فیصلے باندے دا عمل درامت جانج اغستے شوے کابین تا دا ملکی نظام تعلیم اوغی کے دا اصلاحات پاڑا بریفنگ دا کال دوزرات لسم و نلسم لپارا دا غنم و اغستو منظوری ہم ایجنڈے برخا دا وزیر اعظم عمران خان منظور این پس وفاقی بیوروکریسی کے تبادلے دا گریڈ یوشتم میاں وحید الدین سپیشل سیکیٹری داخلہ تائنات دا گریڈ دوشتم ناہید دورانی سپیشل سیکیٹری پیٹرولیم ڈیویژن تائنات کلیشوے دین علاوہ کیپیٹل ڈیویلپمنٹ اتھارٹی عامر احمد علی عہدے مودہ کے توسیع کھڑے سلیمان شریف سراند سوالوں نے جوابوں نشتاش پگی ملین ڈالرہ ٹی ٹی پزریاں شہباز شریف تا موصول شوی کابین اجلاس کے پا منی لانڈرنگ دے تشویش اظہار شوی دے اطلاعات وفاقی وزیر فواد چودری وینا وائی پا نیشنل ایکشن پلان مکمل عمل درامت سرا دے طرح گرے پیخو کے کمی راقل ہے کلچی وزیر اعظم نا اہلوی نو ہمدا سی صورتحال پیدا کی گی موجودہ حکومت نا اہل او نا لائک دے حکومت سراخ پر اکار کردگی پٹاگا کول رپا رہیس نشتا تیرو نہا میاشت دوران گیس یوسل ویق فیصد اگران چوے دا مسلم لیگ نون ترجمانی مریم اورنگزیب پا حکومت سخت ٹکونا بائی فواد چودری دا کرائے وزیر دے پاکستان لخوا سعودی ولی عہد لپارا دا کال دوسرات لسم باسرا عالمی شخصیت اعزاز اسلام آباد کے سلورم پیغام اسلام کانفرنس کے سعودی ولی عہد دا اعزاز نہ نواز کڑے شوے صدر مملکت عارف الوینا دا سعودی سفیر نواف بن سعید الملک اعزاز وصول کڑے دا
خزانه وفاقی وزیر اسد عمر د رابطه کمیټه اجلاس سبا طلب کړي اجلاس کې به په 15 نکاتي ایجنډا غور کولې شي د پاک آرمی سپیشل سکیورټی ډیویژن لپاره فنډ زوم د سمرا ایجنډې کې شامل د قومی اسمبلی اپوزیشن لیډر شہباز شریف لندن کې د پخوانی وزیر خزانه اسحاق ډار سره ملاقات زریو تر مخه ملاقات 3 غنټې جاری و اسحاق ډار د روژې نه پس د حکومت خلاف د عدم اعتماد تحریک راوړلو حق کړی دې مقصد لپاره به نون لیگی مشران ډېر زر لندن کې اهم ملاقات کوي د زریو وینا وایي د ځینې نون لیگی مشران حکومت له د کال اخیری پورې وقت ورکول غواړي د بلوچستان مستونګ ضلع کې د ټریلر او مسافر وین جنگیدو پیښه یو لس کسان مړه نه جوبل مړه شوو جوبل کسانو کې زنانه او ماشومان شامل د متاثره کسانو تعلق یو خاندان سره دی کوم چې د کراچۍ نه کوئټه ته روانو پیښه کې جوبل کسان هسپتال ته منتقل پیښه د تیز رفتارۍ له وجې رامخته شوې د زریو وینا د جمعیت العلماء اسلام فی ملکن سینئر غړو کې اختلافات د پاتای غړو په موجوده ناظمانو د طرفدار الزامونه لګولي وای د دوی په مشرۍ کې کېدونکي انتخابات جالی دي مشران د ملکن انتخابات ملتوي کولو سره نوې ناظمان مقرر کړي بعد لنڈا بازار کے د غیر قانونی تجاوزات و خلاف آپریشن ٹی ایم اے دا آپریشن دوران د لکونو روپو سامان هم قبضہ کے اغستے لنڈا بازار تاجرانو لخوا دا آپریشن خلاف احتجاج وای آپریشن سرا بے روزگار رکھے گو منگتدے متبادل بندوبست اکڑے شی بڑاگرام کے دا استاذانو تنظیم لخوا دا مشیر تعلیم خلاف پشاہرہ ریشم احتجاجی مظاہرہ د مشیر تعلیم خلاف سخت نعرے بازی د ہائی سکول نا تر بڑاگرام میڈیا روم پورے ریلی د مشیر تعلیم پر 65% استاذانو د ناخواندگی الزام سپک خبر دا مشیر تعلیم دے خپل خبرہ واپس اغستو سرا معافی غواڑی گنی دوی با پر ٹول صوبہ کے احتجاج شروع کی د مظاہرہ کون کو دڑکا کچھ دیر په تعلیمی اداروں کې د یولسم او دولسم امتحانونه شروع امتحان کې د نقل مخنیوي لپاره سخت انتظامات شوي امتحانی حالونو کې سکیورټی کیمرې هم لګېدلې د پیرس 700 کاله پخوانی نوټرډم چرچ کې د اور لګېدو پیښه د چرچ په چت لګېدلې اور له وجې د چرچ ودانۍ ټوله سوځېدلې د ودانۍ بنیادی ڈھانچه محفوظ ده د فرانسیسی میډیا وینا فرانسیسی صدر وایي دوی به دغه ودانۍ بیا په اصلي حالت کې بحال کړي د پیرس په تاریخي چرچ کې د اور لګېدو په پیښه د خارجه دفتر لخوا د افسوس اظهار په چرچ کې د آتشګۍ په پیښه راته ډېر تکلیف رسېدلی د خارجه دفتر ترجمان ډاکټر فیصل ټویټ پیغام وایي دغه ګرجګر د کیتولیک عیسایانو لپاره مقدس عبادتګاه ده امید دی چې فرانسیسی حکومت به چرچ واپس په خپل زوړ حالت کې بحال کړي خبر سوات دیر مالاکنڈ مردان اور اگزو اہنگو پر شمول د صوبے مختلف برخو کے دا باران سلسلہ جاری باران وریدو سرا موسم خوشگوار زینی سیمو کے دا باران لوج خلق ستونز سرا مخ پلارو کسو کے اوبو ولاڑے خال او خوشا سیمو کے دا سپرلی باران سرا دا موسم خوندونا یو پدوا سپرلی چاپیرا پپٹو کے گلن شندلی اسرائیلی حکومت د فلسطین تاریخی الاحمر جماعت نا نائٹ کلب او شادی حال جو کړي فلسطین اسلامک اینڈ وومنٹ ایجنسی سیکرٹری دا حرکت مذهبي ترهګری ګرځولې دا تاریخی جماعت په کال 1993 ختم کې د یهودیانو قبضه کې تلو افغان ولس د جامعه جنگ بندی او مضبوط امن لپاره مذاکرات غواړي د ملک جوبلی مخنیوي لارا په جنگ بندی رضامندي ده د افغانستان امن لپاره د امریکي خصوصي نماینده زلمی خلیلزاد ټویټ پیغامونه وایي طالبانو هم خپل مشرانو ته د مذاکراتو میز ته د تلو اجازت ورکړې
د دوها مذاکرات او پراتون کې پړاو کې با په لسګونو زنانه هم شرکت کړي مذاکرات با په رسمي توګه د 19 اپریل نه شروع کیږي افغان چارواکو لخوا مذاکراتو کې د زنانه او د ګډون تصدیق زلمی خلیلزاد هم د قطر سرخان دوها ته رسیدلی د امریکای جنوبی علاقو کې د بارانونو او طوفان لوجې د درې ماشومان په شمول ته کسان مړ شوي طوفان لوجې یو شمیر کورونه تباه شوي د بجلی ستنې راپرېوتي مواصلاتي او د بجلی نظام هم تباه د موسمیاتو محکمه وایي د یو سل څلوېښت کیلومتره غنټې پر رفتار هواګانې چلېدلې کینیڈا کې د ټارګټ کلینګ مختلفو سلورو پیښو کې سلور کسان وژل شوي ټولې پیښې د 15 کیلومتره علاقې دننه شوي د غیر ملکي میډیا وینا وایي یو تن گرفتار کړی شوی سیمه کې سرچ آپریشن جاری دی د غیر قانوني تاریکې نه وطن لپاره د سختې قانون سازۍ ضرورت دی د امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ وینا وایي واشنگټن د ټولو غیر قانوني تاریکې نه وطن هغه قانونو ته په لیږلو غور کوي څوک چې ورته پناه ورکوي او دوی د ډیپورټ کېدو نه بچ کول غواړي دې ګام لپاره به ډېر زر قانون سازي کولی شي جرمن چانسلر انجلا مرکل د اسرائیل وزیر اعظم نیتنیاهو ته ټلیفون انجلا مرکل په اسرائیلی وزیر اعظم د فلسطین مسله د مذاکراتو په ذریعه په حل کولو زور راوړی د مصری صدر عبدالفتاح السیسی سره هم ټلیفوني خبرې د سودان او لیبیا ترمنځ په تاوتریخوالي د تشویش اظهار انجلا د مسلې د متحده قامونو په مشرۍ کې د سیاسي حل په بحاله زور د بھارت منی پور ریاست کې د طوفانونو باران لوجې مختلف پیښو کې درې کسان مړه تیزو هواګانو لوجې د کورونو چتونه الوتي ونې راپرېوتي او د بجلی نظام هم سخت متاثره شوی په سلګونو خلک بې کوره سیمه کې امدادي کاروایان جاری مودی سرکار د خپلې ډوبېدونکې کښتۍ بچ کولو لپاره هر حد پورې تللی شي په راتلونکو انتخاباتو کې کامیابۍ لپاره یو ځل بیا په پاکستان د بالاکوټ پر رنګ حمله کولی شي د مقبوضه کشمیر پخوانی وزیر اعلی محبوبه مفتی وینا وایي په مقبوضه کشمیر کې زور زیاتې او پاکستان ته د مودی دړکې د الیکشن ګټلو هر بی دي د افغانستان کونړ ولایت کې د ډاکټرانو نشواله ولسوالۍ کې یو ایم ڈی ډاکټر هم نشته یو کلینیک کې نرس د ټولو عام مریضانو علاج کوي ځایي خلکو لخوا حکومت نه د کلینیک جوړولو او سهولیاتو ورکولو غوښتنه بنگلہ ٹرائیگرز هم ورلڈ کپ لپاره تیار د نیوزیلند آسٹریلیا او بھارت نه بس بنگلہ دیش لخوا د ورلڈ کپ لپاره د 15 ٹیم اعلان فاسٹ بالر مشرفی مرتضی د ٹیم کپتان او شکیب الحسن نائب کپتان مقرر د ورلڈ کپ لومبے میچ په انگلینڈ کې په 10 مئی د انگلینڈ او جنوبی افریقې ترمنځ لوبیږي د پیښور شهید بے نظیر یونیورسٹی کے مقابلے ترسر شوی مقابلوں کے ٹول 22 ٹیمونو برخا غستے وائس چانسلر ڈاکٹر رضیہ سلطان او ایم پی اے سومی ملک فلک ناز لوبغاڑوں کے نامونا تقسیم کری د مردان رستم کې آل پاکستان سیلاب والی بال ټورنمنٹ سرته رسیدلې ټورنمنٹ کې د صوبې درې ویشت ټیمونو برخه اخیستې فائنل میچ کې د پشتون ګړی او غړی کپورا ترمنځ خوندور مقابله پشتون ګړی میچ په 3-0 په خپل نوم کړی ورلڈ کپ نه وړاندې د قومی کرکټ ټیم د فټنس ټیسټ مکمل د کپتان سرفراز احمد او محمد رضوان په شمول سینیئر لوبغاړو ټیسټ پاس کړی محمد رضوان سپر فټ ګرځول شوی دی او شل پوائنټونه یې ترلاسه کړي تجربه کار آل راؤنډر عماد وسیم یاسر شاه او ځوان بالر محمد حسنین په ټیسټ کې د مشکلاتو سره مخ شوي د
د قبایلی ضلعو خلک امن پسند او ذوق لرونکي دي د ترهګرۍ ځپلې سیمې وزیرستان سره تعلق لرونکي ماشومانو دا تڼ ویډیو په سوشل میډیا وایرل شوې ویډیو کې دوه ماشومانو اتڼ کړی او ولاړ تماشګر ته په موبایل ویډیو جوړی په سوشل میډیا خلک په دغه ویډیو خپلې رائے ورکړي او د پاکستانی سټیج ډرامو فلمونو او ټي وی نوموړی اداکار ببو برال نن اتمه برسی کولی شي نوموړی کال 1945 کې په ګوجرانوالا کې پیدا شوی و 48 کالو په عمر کې د اداکارۍ میدان ته راغی او یو شمېر ډرامو فلمونو کې د خپل فن مظاهره وکړه ببو برال کال 2011 کې په 16 اپریل د فانی دنیا نه رخصت شوی و